Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. زه Abdul د biology teacher. نن کوم لیکچر ده د دې نه مخکې کوم لیکچر کړی Gaseous Exchange and Plants د هغه سیکنډ پارټ ته چونکې لیکچر لږ لینتي شو نو موږ بیا دویم پارټ بیا جوړ کړو ونیز بیا به ویډیو ډېره زیاته لینتي وه د دې وجې نه د هغه لیکچر دا مو سره سیکنډ پارټ ته د دې نه مخکې هغه لیکچر هغه تاسو مست وګورئ څه مطلب بیا په دې لیکچر تاسو ایزیلی پوهیږئ نن کوم ټاپک ته هغه ده مو سره gaseous organs of gaseous exchange and plants organs for gaseous exchange and plants کوم ورآل پلانټ ته سوچو نو په پلانټس کې د سپیسیفیک سیستم نشته د ګیشیس ایکسچینج دپاره مطلب لکه څنګه په انیمالز کې یا په هیومنز کې کوم سیستمز وي شونې سیستم په پلانټس کې نشته اوس هغه باندې دا ګیشیس ایکسچینج وکړي نه د دې لپاره د ګیشیس ایکسچینج لپاره په پلانټس کې سپیسیفیک ارګنز موجود دي او بیا هم په ارګنز کې هغه لپاره ایکسچینج لپاره سپیسیفیک سټرکچرز موجود دي هغه مختلف قسمه سیلز نه جوړ دي نو موږ ګورو چې دا کوم کوم ارګنز دي او په ارګنز کې کوم کوم سټرکچرز موجود دي پلانټس باډي ته کوم سوچو کو په پلانټس باډي کې سو بیسکس پارټس وي ارګنز وي یو مو سره لیوز وي سټیم وي اینډ لیو روټس دا د بیسیک پارټس وي په پلانټس کې موجود دي ارګنز وي ټیک شو بیا د دې هر یو پارټ خپل خپل فنکشنز وي ټیک شو د لیوز مختلف قسمه فنکشنز دي نو د لیوز په ګیشیس ایکسچینج کې کوم رول ده نو لیوز کې یو قسم ته سټرکچرز موجود وي هغه ته مو یایو Stomata دا مو سره د سټوماټا په باره کې لږ انفارمیشن و د سټوماټا څه کومه دا په لیوز کې موجود دي مطلب د پلانټس کوم لیوز وي کوم پتې وي هغه باندې چې موجود دي سټوماټا موجود دي Stomata are the microscopic structure which is present in leaves and young stem of plants which is responsible for the exchange of gases. Stomata are small pores which are present in large number on leaves. Stomata is surrounded by two guard cells. مطلب stomata یو داسې structures دي چې دا په leaves and young stems کې موجود وي دا microscopic structures دي موږ ډایرکټ په سترګو نشو کتای دا مطلب small pores وي او دا د مین کوم فنکشنز وي هغه څه شوي یو خو د ګیسونو ایکسچینج کوي انوایرمنټ سره چې کله پلانټ ګیشیس ایکسچینج پروسس کوي نو د سټوماټا په ذریعه باندې کوي یو فنکشن خو دا شو د سټوماټا او بل چې کوم فنکشن د سټوماټا هغه ټرانسپایریشن کې هم دا خپل فنکشن خپل رول ادا کوي دا چې کوم د سټوماټا دا ټو ګارډ سیلز وي دا باندې سراوند شي لکه مطلب مو سره دوه سیلونه ګارډ سیلز پی لایک سټرکچر سیلز وي لکه لوبیا یا کورخه څه کومه نه وي هغه شونې شیپ کې وي دا سیلز دا نمونه شیپ وي د یوه سایډ ته یو ګارډ سیل موجود وي او بل سایډ ته ګارډ سیل او منځ کې څه کوم هول وي کوم پورز وي کوم سوراخ وي هغه سوراخ ته مو څه سټوماټا نومېږي وایو ټیک شو د دې سټوماټا په ذریعه باندې پلانټس څه کوي یو ټرانسپایریشن پروسس کوي مطلب یو کوي ګیشیس ایکسچینج پروسس کوي ګیسونه تبادله کوي په کوم ځای باندې په سټوماټا په ذریعه باندې ټیک شو بل دا یو په لیوز کې موجود وي بل مو سره دا په ینګ سټیم کې موجود وي ینګ سټیم څه مطلب کله مطلب یو پلانټ وي هغه تازه ګرو شوی ټیک شو نو هغه کې کوم هغه سټیم وي سټیم موږ ته پښتو کې سټه یا تنه ټیک شو هغه تازه وي فرش وي هغه کې چې موجود وي سټوماټا موجود وي هغه د سټوماټا په ذریعه باندې څه کوي ګیشیس ایکسچینج پروسس کولی شي ټیک شو بل دا مو سره سټیم داسې کې زه تاسو ته پلانټ ډرا کوم
مطلب دا مو سره یو پلانټ ده دې کې مین څه کوم وي بیسک 3 پارټس وي نور پارټس هم ورکې وي لکه فلاور سیډز فروټس وغیره هغه هم د پلانټس پارټس وي بیسک لیوز سټیم اینڈ روټس لیوز کې چې موجود سټومیټا موجود وي هغه په وجه پلانټس ګیشیس ایکسچینج پروسس کوي او بل څه کوم سټیم موجود وي ټیک شو سټیم تانه دې تانې ته دې سټې ته مو سټیم ټیک شو نو دې کې یو سپیسیفیک سټرکچرز موجود وي هغه ته مو یایو څه لینټیسلز specific structure موجود دي هغه ته موږ lenticels ها نو سټیم کې مو سره lenticels موجود دي دا هم اسمال پورز وي سوراخ وي هغه په د سټیم کې کوم بارک وي بارک مطلب کوم سټې باندې کوم هغه وي صوت یې پټخ کا سټې باندې کوم پټخ کا موجود وي هغه ته مو بارک ټیک شو هغه بارک کې مو سره چې موجود وي lenticels موجود وي small pores وي دي lenticels کورس وي فنکشنز یې څه وي gaseous exchange between environment and plants دا څنګه مطلب دا مو سره یو سټیم ده د پلانټ یوه سټه ده لکه تاسو سوچ کړئ دا شانې دي باندې داسې دا مو په نیکډ آیز باندې هم کتای شو دا شانې پورز موجود دي په سټې باندې lenticels دا پلانټس د چی لپاره یوز کوي دی په واجب باندې پلانټس کوم د سټیم کې څه کوي gaseous exchange پروسس کوي دا lenticels کوم یا په ډیولپ کوم روټس نه هغه کې هم موجود دي انساید د ګراوند کوم روټس وي lenticels کوم غټ اختاوي هغه کې هم موجود دي هغه هم کوم پروسس کوي په دې lenticels باندې gaseous exchange پروسس کوي ټیک شو دریم کوم پارت ته مو سره هغه د روټس هم یو بیسیک پارت دی چې شي د پلانټس هغه انډرګراوند زیر زمین دا موجود دی مو سره جړو نه وته جړه ټیک شو پښتو کې وتختې نه ټیک شو بیا په روټس کې یو سپیسیفیک سټرکچرز وي هغه ته مو روټس هیرز په روټس کې څه کوم چې موجود دي روټس هیرز موجود دي روټس هیرز موجود دي ټیک شو روټس هیرز ټینی لایک سټرکچر تھریډ لایک سټرکچر لکه ویختن معنا سټرکچر موجود وي جرډو پسې هغه ته موږ روټس هیر نو د روټس هیرز په واجه هم پلانټ څه کوي gaseous exchange کوي مطلب څنګه کچې ته واټر موجود وي په زیر زمین ځمکه کې هغه کې ډیزولډ فارم کې اکسیجن موجود وي هغه ټیکي صحیح شو هغه ایکسچینج کوي یا مطلب په خاورې کې سپیسیز موجود وي سپیسیز هغه کې اکسیجن وي هغه په واجه هغه شي کوي بیا exchange of gases کوي اکسیجن ټیکي یا آوټساید کوي یا کاربن ډای اکساید انساید کوي یا آوټساید بوزي هغه کوم سویل کې کوم سپیسیز وي ټیک شو ها دا مو سره درې مین پارټس دي چې شي د پلانټس د دې کې خپل کوم سپیسیفیک سټرکچرز لکه لیوز کې سټومیټا وا ټیک شو دې په واجب پلانټس چې کولو gaseous exchange به کولو په سټیم کې lenticels دي دې په واجب پلانټ شي کوي gaseous exchange کوي په روټس کې روټس هیرز دي چې دې په واجب پلانټ شي کوي gaseous exchange پروسس کوي مطلب دا مو سره روټس هیر مې ځون په یو دا مو سره یو اختا شو ټیک شو اختا د پلانټ ځمکې لون دي ټیک شو روټس هیر څه شي دی نو دې ختې په سیدا شوند کې ټینی لایک سمال سټرکچرز موجود دي دانونه دي ته موږ روټ هیرز نه وته یو ها دې په واجب پلانټ یو خو gaseous exchange پلانټ کې پروسس کوي او بل کوم پروسس کوي هغه taking of water and different minerals into the body صحیح شو main functions taking of water and minerals خو functions د خپل رول کوم دغه په gaseous exchange کې هم کوي ها مو یو خبره کړې په پهلا لیکچر کې د پارت 1 کې سره په پلانټس کې هر یو سیل خپل ځون ته ریسپانسیبل دی هغه gaseous exchange پروسس وکړي څنګه دا شوندې دا زه میټو کوم موږ چېته د لیف د پتی یا د پونې inside structure with the help of microscope وګورو دا به موږ ته دا شوندې کتای شي
سمپل ډایګرام څخه کله ډرا کوو دا مو سره سمپل ډایګرام ده د لیوز gaseous exchange پروسس باندې ځون په اوس څنګه ان سایډ سی او بار وځي ټیک شو نو دا څه کوم لیرز دي دته مو چې اپیډرمس دا اپیډرمس دا لوور اپیډرمس ټیک شو او په دې لوور اپیډرمس کې بیا مو سره چې موجود دي سټوماټا موجود دي سټوماټا چې نه جوړي ګارد سیلز نه جوړي او د مانس کې چې دا ګارد سیل مانس کې کوم سوراخ ته کوم پورز ده دې ته مو وایي سټوماټا او دې په ذریعه باندې د ډے ټایم پلانټ ته کاربن اکساید انټر کیږي ډے ټایم مطلب کاربن اکساید ان سایډ ځي او اکسیجن آوټ سایډ ځي ټیک شو او د نایټ ټایم اکسیجن ان سایډ ځي او کاربن اکساید آوټ سایډ ځي د هیلپ اف سټوماټا یا لینټیسلز کله انټر شي نه دی لیرز مانس کې بل لیر وي هغه لیرز کوم سیلونه موجود دي په دې لیرز کې میزوفیل سیلز میزوفیلز فوټوسنتیټک سیلز وي مطلب دا هغه سیلز وي چې د مانس کې فوټوسنتھسس پروسس کیږي مطلب په دې سیلونو کې انساید پلانټ خپل ځون ته خوراک شي کوي تیروي په کوم سیلونو کې په میزوفیل سیلز کې ټیک شو هر یو سیل کې انساید مو دا خبره کړې وه چې کله مطلب فوټوسنتھسس پروسس کیږي هغه دپاره چې ضروري یو کاربن ډای اکساید ضروری وي واټر ضروری وي سن لایټ ضروری وي اینڈ کلوروفیل ضروری وي صحیح شو دا شیان ضروری وي چې دپاره فوټوسنتھسس پروسس دپاره دا میزوفیل سیل ته ریکوایرډ ویلې چې په دې کې چې کیږي فوټوسنتھسس پروسس کیږي اوس په میزوفیل سیل کې دا سپیسز وي مطلب دا ډیر وریا پرتی میزوفیل سیلز او د مانس کې کوم سپیسیز هغه ته موږ انټر سیلولر سپیسیز اباوت په هر لیف کې اباوت 40% انټر سیلولر سپیسیز موجود وي کله کاربن ډای اکساید ان سایډ لوډ شي نو دا چیرته لوډ شي انټر سیلولر سپیسیز ته لوډ شي دا شوند کې هر ځای ته ورسي انټر سیلولر سپیسیز ته زون ورسي کاربن ډای اکساید ټیک شو ویلې هر سیل ته میزوفیل سیل د چې ضروری ده کاربن ډای اکساید ضروری ده یو چې شي لپاره د فوټوسنتھسس پروسس لپاره مثلا کله مطلب فوټوسنتھسس پروسس لپاره دا ضروری نه ده به هر سیل ته انټر کیږي د پروسس اف ډیفیوژن یو داسې پروسس ده یا د ګیس یو داسې پراپرټي ده چې ګیس کوم ځای کې زیات موجود وي هغه ځای نه مومن شروع کی ازي ته سي هغه ځای کې ګیس کم موجود وي ټیک شو نو کاربن اکساید کوم په سیل کې میزوفیل سیل کې کم موجود دي with the help of diffusion gas د انساید سیل ته انټر کیږي کله انټر شي ټیک شو پروسس وشي فوټوسنتھسس پروسس کې به موږ سره اکسیجن جوړ شي نو اکسیجن به آوټ سایډ روشي چیرته انټر سیلولر سپیسیز ته ټیک شو هر یو سیل نه اکسیجن بار راوځي انټر سیلولر سپیسیز ته به اکسیجن بار راوځي بار راوځي دې ځای کې به د اکسیجن مقدار زیات شي ټیک شو انټر سیلولر سپیسیز کې اکسیجن مقدار زیات شو نو د اکسیجن به تھرو سټوماټا یا لینټیسلز یا روډ هیرز هغه انوایرمنټ ته بار راوځي نو دې شان دی کې د کوم پروسس ده کاربن ډای اکساید جست د سټوماټا شو یا لینټیسل شو یا روډ هیر شو دا یو پات وی دا یو لیار د چې شي لپاره د ګیسز لپاره هغه انساید سی او بار راوځي ټیک شو چې تاسو انټر سیلولر سپیسیز تاسو د دې شان دی مسره دا ګیسیس ایکسچینج کوم پروسس ده دا کیری اوټ کیږي ټیک شو کوم سمپل سیکوینس کې ولیکو pathway for gaseous exchange in plants. دا یو قسم د gaseous exchange لپاره یو لیاره یو pathway ده نو پهله مو سره gases په environment کې موجود دي که پلانټ ته اکسیجن پکور وي یا اکسیجن پکور وي یا کاربن ډای اکساید پکور وي هغه به پهله په کومو ګیټونو باندې په کومو لیارونو وځي
لیوز ته به په سټومیټا باندې سي، سټیم ته به په لینټیسلز باندې سي، اینډ روټس ته به په روټس هیرز باندې انټر کیږي. چې کله انټر شو خپل پارټس ته، هغه نه بعد په هر یو پارټس کې انټر سیلولر سپیسیز موجود دي. دا ګیسونه به بیا چیرته سي؟ انټر سیلولر سپیسیز ته لوډ شي. چې کله په دغه ګیټونو باندې انسایډ لوډ وي. په انټر سیلولر سپیسیز کې موږ سره څه موجود دي؟ میزوفیل سیلز موجود وي. صحیح شو؟ دا بیا دې سیلز ته انسایډ سي. بیا چې کله دې سیل ته انسایډ لوډ وي، په دې سیلز کې خو به یا ریسپایریشن پروسس کیږي یا به فوټوسینتھسس پروسس کیږي. د دې په وجه د دې پروسس په وجه به د ګیسز خپل منځ کې شي ایکسچینج شي، بیا به دوباره په دې پروسس ریورس بیا انوایرمنټ ته بهر راوځي. دا شونې په پلانټس کې په هر یو پارټس کې په هر یو سیل کې ګیسیس ایکسچینج پروسس کیږي. نو دا موږ سره ګیسیس ایکسچینج ان پلانټس سیکنډ پارت و. دنه مخکې پهلا لیکچر چې کوم مو ریکارډ کړو دا دویمه حصہ وه. هوپ چې تاسو ته کلیر شوی.